د لوی خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم، سهار مو بخیر. د څار خبرونه د په دې نیم ساعت خبرونه کې به نن برعکس لکه د تیر په څیر ورځپاڼې نه لرو، پنجشنبه ورځ پر یوې ځانګړې موضوع باندې بحث کولی او میلمه سره. ځانګړې موضوع مو د پخواني ولسمشر حامد کرزي وروستۍ څرګندونې دي چې په سریلانکا کې په یو کانفرنس کې کړې وې. نوموړي ویلي وو چې په اوسنۍ نړۍ کې نړیوالې اړیکې باید د اخلاقي معیارونو او د قواو د توازن یا انډول په اساس باندې عیاري شي. د نوموړي په دغو خبرو کې ډېر زیات مهم ټکي پراته دي، ځکه چې په اوسنۍ نړۍ کې چې تقریبا د امریکا په مشرۍ یو قطبي نړۍ ده او نړیوال سیاست انحصار کړی ده، په دې اړه ډېر مهم بحثونه راپورته کوي. نو غوښتل مو چې په دې دندې موضوع په تړاو باندې د پوهنتون له استاد او ځوان حقوق پو ښاغلي خالص سعادت سره په همدې موضوع باندې خبرې ولرو. لومړی ورته ښه راغلاست وایم. په خیر راغلی سعادت صاحب، خبرونه مننه، ژوندي اوسئ. سعادت صاحب، تاسو به د پښکني ولسمشر حامد کرزي خبرې اورېدلې او له دې ورهخوا که چیرې مثلا د قوو په توازن باندې بحث وکړو په اوسنۍ نړۍ کې د امریکا او د افغانستان اړیکې، همدارنګه د امریکا لنور افغانستان په څیر لنور وروسته پاتې هیوادونو سره اړیکې څنګه دي، په هغه د نړیوالو اصولو له مخې چې تعریف شوي دي په همغه معیارونه روانې دي، او که رښتیا هم د کرزي له خبره اخلاقي معیارونه پکې نه مراتي او د قواو توازن هم له پامه غورځول شوی ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د تلویزیون لیدونکو ته او تاسو ته او همکارانو ته نیکې هیلې سلامونه وړاندې کوم. امید ده چې یو ښه سهار پیل کړی اوسي. نړیوالې اړیکې عموما کمنګې د قدامت ته وګورو سل کاله په دې نه دي پوره شوي، یعنی د رسمي درس پوهنتونونو کې د لومړۍ نړیوالې جګړې څخه وروسته شروع شوی دی، او نړیوال سیاست بیا د نړیوالو اړیکو سره یو متوازن حرکت کوي او په عین زمان کې یو موازي حرکت کوي. په اوس وخت کې تر 1901 کاله پورې نړیوالو اړیکو بحث او نړیوال سیاست دوه قطبي وو او څو قطبي نظام. بلاخره د 2001 کال وروسته یو قطبي شو، او دا موږ تاسو ګورو چې یو قطبي نظام په دې منظور چې یو حاکم هیواد چې هغه هجمونیک پاور ورته ویل کېږي په نړیوال سیاست کې ټول واک له دوی سره وي، او دوی په خپل منځونو کې اختلاف رامنځته کوي. بیا هغه هیوادونه چې هغه پخوا په دویم قطب کې ول او په مقابل قطب کې ول، هغوی له صحنې څخه په شکل د اشکالو حذف کېږي، ولې خپل مخالفت ته په نړیوال سیاست کې ادامه ورکوي او خپل مخالفت څخه خلاص نه اخلي. د نړیوال اړیکو پر په بحث کې مهمه خبره د بیلانس ساتل دي، توازن ساتل دي د هیوادونو ترمنځ. هغه هیوادونه چې قوي هیوادونه دي بېله شکه هغوی توازن ساتلی شي، ځکه د توازن ساتلو لپاره یو خاص مدیریت دی. مثلا څنګه یو هیواد کولی شي له دوو مخالف هیوادونو سره چې خپلو منځونو کې دښمني لري د هغوی ترمنځ څنګه باید بحث دی چې دوی توازن به څنګه وساتلی شي. دا هغه هیوادونه دي چې هغه حاکم هیوادونه ساتلی شي، و بل هغه هیوادونه چې هغه بیا برګندرز پاور زی، یا هغه هیوادونه چې هغه په سیمه کې نسبتا مطرح هیوادونه دي هغوی هم ساتل شي. له بده مرغه دوه نوې هیوادونه نه ساتل چې هغه بیا یو ډیټرنس پاور زی، یا هغه هیوادونه چې هغه هلې ځلې کوي هسې کې چې دویمه کټګوري هیوادونه ته ورسیږي په سیمه کې، دوی هلې ځلې کوي ناکامیږي. او څلورمه کټګوري سمال پاورز دي، یا واړه هیوادونه دي چې هغوی هم دغه توازن ساتلو کې دوی ناکام راغلي دي او نشي کولی. له بده مرغه افغانستان په سمال پاورز کې یا وړو هیوادونو کې ده، د دې ظرفیت ډېر مشکل ده چې دوی دي ولري. او ځکه افغانستان لومړی دا چې موږ د نړیوالو اړیکو پر بحث کې راسرخیږو، په تیرو 1400 یا 1400 کالو کې، خصوصا 2001 کال وروسته د افغانستان نړیوالې اړیکې کاذبې اړیکې وي. یعنی هغه هیوادونه چې افغانستان ورسره اړیکې درلودلې تر 2014 کال پورې ډېرې ګرمې وي. هر هفته خصوصا دوه هفتې بعد به د یو هیواد خارجه وزیر، دفاع وزیر او یا رئیس جمهور به افغانستان ته سفر کول، موږ به ورته خوشحاله یا د افغانستان خلک. اما هغوی د خپلو قواو لپاره تلل، هغوی د خپلو قوتونو لپاره زموږ سره تودې اړیکې پرل، نه د دایم لپاره. بله، او ساده صاحب وبخښه، یعنی کوچنی قدرتونه چې دي سمال پاور، دوی مجبور دي چې لوی قدرتونه ته غاړه کیږي او د هغوی اغیز ومني که یا د دوی لپاره هم داسې عوامل یا شاخصونه شته دي چې کولی شي لوی قدرتونه سره هم په نړیوال اړیکو کې یو توازن رامنځته کړي؟ مثلا موږ داسې
چلرو داسې بل قوا غلرو امکانات لرو کې چیرې وکول شو امریکا سره په اړیکو کې توازن رامنځته کړو بل شک یعنی امریکا بل شک پرته چې یو نظامی او اقتصادي قدرت وي یعنی د نړیوال سیاست هغه به وي سرګر به وي خو موږ هم دومره امکانات لرو بل په نړیوال اړیکو کې دغه سلور نوې هوادونه چې دي یعنی دوی داخلي په شکل لاشکال ټول هغه حاکم هوادونه دي یا هغه هوادونه چې هغه منطقه کې حاکم دي یا هغه هوادونه چې هغه خپل حل ځل کې یا وړو هوادونه دي وړو هوادونه ته عموما حاکم هوادونه اړتیا لري بل شک اړتیا ورته لري مثلا افغانستان لپاره امریکا اړتیا لري برتانیا ورته اړتیا لري چین اړتیا لري تاسو ګورئ د چین د تودې حل ځل خصوصا د چین د سفیر سفر کندهار ته دی په نړیوال اړیکو کې د خصوصا د افغانستان او چین ترمنځ نه پړاو پرانیزي چې مخکې نو لیدل شوی یا نور هیوادونه ولی ساسو د پښتنې پر اساس چې خصوصا واړه هیوادونه دوی توازن ساتل شي یا شاخصونه لري کنه دا بیا د هغه نظامونو هغه چې واړه نظامونه دي هغه بیا کنټرول پالیسی پورې اړه لري مثلا وړو هیوادونو کې موږ د افغانستان د ملیشیا سره پرتل کو ملیشیا تقریبا په وړو هیوادونو کې په نړیوالو اړیکو کې راځي ولی درسته خبره ده چې هغه مخکې تل دي حرکت کړی د په اقتصادي لحاظ کې یا مثلا که زه د بنگلاديش څخه وروسته راشم سرلنکا بنگلاديش دغه هیوادونه دي چې په وړو هیوادونو کې راځي یا سمال پاورز کې اما دوی تاسو ګوري په سیمه کې یو توازن ساتل دي بنگلاديش په 1970 کال کې د پاکستان څخه ازادي اخیستې ده ولی د توازن پر اساس باندې د پاکستان سره اړیکې نسبتا د جنگ پورې بیان دي تللی یعنی پاکستان اگر چې نشي کولای چې بنگلاديش تحمل کړي اما د بنگلاديش د داخلي ظرفیت خصوصا د داخلي حکومت هغه ظرفیت دومره ده چې وکولای شي چې هند سره دوستي جوړ کړي او د پاکستان په مقابل کې هند باندې دفاع وکړي یعنی هند باندې استناد کړي ده دا د هیوادونو د داخلي ظرفیت پورې اړه لري دا د داخلي ظرفیت د دوی په خارجه پالیسي کې په خارجه وزارت کې به خاص انسټیټیوټس دي هغه بیا د مختلف هیوادونو په اړه باندې بحثونه کوي تحلیلونه کوي نو بیا نه خپل پالیسي جوړي او ساده صاحب وسنۍ نړیوال نظم چې یعنی مغه یو قطبي نظام دی او پراس کې امریکا ده هغه یې څه دي خو په عموما کوم بحث کو یو قطبي نظام دا امکان نه لري چې ټول نړۍ د یو قطب کې وسرخي ځکه دلته یو قطبي نظام په دې منظور چې په نړۍ کې سوچ کرونه دي دغه ټکرونه دي بس کېږي چې یو قطبي نظام بل اخر ناکام کی یو لدی ټکرونه څخه د تمدنونو ټکر دی دویم د فکر ټکر دی سلورم درېم ډېره مهمه خبره د ګټ ټکر دی او سلورم خبره د قدرت ټکر دی دغه ټکرونه بل اخر یو قطبي نظام ته اجازه نه ورکړي چې په ټول نړۍ باندې حاکم شي یعنی اوس خو امریکا ملن په دې برخه کې برلاسه ده اما سوز د منګو تاسو اشاره کول وړ بید تاسو وګورئ خصوصا یعنی غواړي چې پاغیز یو غږی وکنه چې کومه ستونزې امریکا مثلا هڅه کوي چې دغه موقف د ساتلو لپاره د سیدا کی چې مثلا د تروریزم په نوم د روانه جګړې هم د امریکا د سیاستونو یو برخه ده سو شاخصونه دي تروریزم یو له هغه شاخصونو څخه چې امریکا وارنټر په دې یو قطبي نظام کې مطرح کړی دی د مواد مخدر یا د دې په وړاندې کومه جګړه چې د پنړېواله کچه د امریکا رهبری کې یو د یو قطبي نظام لپاره بل فرموله ده همدارنګه د بشر حقوقونه دي د خو حقوق دي بل اخر ګلوبلایزیشن او د غنړېوال مارکیټ نو سونه وزاده چې امریکا په یو قطبي نظام په سر کې ده یا حاکم ده ولی امنیت نړیوال امنیت ته سند کړي بین المللي امنیت د یو قطبي نظام سره هم در هم شوی ده تاسو ګوري چې جګړې سمره شدت اخیسته خصوصا په یو قطبي نظام کې اگر چې تاسو عربي هوندن ته وګوري خپل افغانستان ته وګوري په سیمه کې بحث کو هغه نه خو ته وګوري د جګړې احتمال باندې بعد موږ تاسو په نړیوال اړیکو کې بحث کو خصوصا د اوکراین مسله چې د امریکا لپاره هم سردرد دی اخر کې جوړ شول او خصوصا هغه هیوادونه چې امریکا سره مل ول او یو قطبي نظام کې سره په ائتلاف کې ول هغه ورڅخه پوتو دي مثلا فرانسه او جرمني یو مسله ده شو دوی مسله ده چې امریکا هغه هیوادونه چې هغه دویم قطب یا مقابل قطب څخه ایستل دي مثلا روسیا او چین اما دا په دومره حالت کې نه دي چې دومره ضعیف شي نه دي چې د صحنې څخه په پوره ډول یا په کلي ډول حذف شي چین تاسو ګوري په یو قطبي نظام کې امریکا سره پام په کاغذ پر مخ باندې ولې پامل کې نه زی تاسو ګوري یا روسیا مثلا هغه هواد د چې د یو قطبي نظام لپاره دوی په هیڅ صورت نه مني چې د امریکا د یو قطبي نظام د چترلاند په نړیوال اړیکو کې د خپل سیاست چلی دا یعنی د سیاست انحصار امریکا اخر پورې ساتل چې په یوه نړۍ باندې داسې وراجو چلی چې غیزه که خصوصا په اسلامي هوادونو کې مثلا افغانستان خو مثال د اوس په عراق او سوریه او لبنان هم دارنګ په ټول منځني ختیځ کې کوو ګورو دوه پیښې ډېرې مهمې وې چې په 2003 کال کې پر عراق برید او بیا تر هغې مخکې 2002 کال کې په افغانستان برید او بیا د عربي پاسونونو په نوم لاسوهنې وې
په مجموع کې په دغه بحران نو ټول امریکا رهبری کا او داسې شواهد او اسناد هم وړاندې شوی چې پلانونه په خپل د امریکا او د غوډو متحدینو لخوا ډیزاین شوی و. اغیزې څه وی؟ یعنی دا اوس چې موږ ګورې افراطیت تر سره بل زیاتیږي، مسلمان اسلامي هیوادونه خصوصا په داسې ډیر ناټکل شوی نورین کې دي. ګوري اصلي علت دا ده چې اغیزې بل شکه په اسلامي نړۍ باندې منفی ده. اسلامي نړۍ چې اوس په اوس وخت کم قرار لري، د اسلام په تاریخ کې دومره بد حالت کې نه و. تاسو ګورئ چې دغه جګړه علت دا ده چې امریکا یا هغه د یو قطبي نظام هغه کنټرولران چې دي او هغه بنسټګران چې دي، هغوی په نړۍ کې د یهودیزم په نوم باندې یو امپراتوري غواړي. مسلمانان په مجبور دي چې د خپلې یهودي امپراتوري لپاره یا خپلې هغه ایډیالوژیکي فکر د ترویج لپاره باید مسلمانان سره وویشي، څه په راډیکالیزم باندې وویشي، څه په افراطیت په نوم باندې وویشي، څه منځلاري او څه هغه څوک چې امریکا سره ودرېږي هغوی ماډرن مسلمانان دي. دغه د اسلام راډیکل کېدل یا د اسلام تقسیم بندي بلاخره دا د دې باعث چې اسلامي نړۍ د امریکا سره په یو قوي مخالفت کې وځي، او امریکا سره دغه مخالفت په اساس چې امریکا له یو خانه یو قطبي نظام غواړي، ولې په عین زمان کې د یو قطبي نظام لپاره باید مسلمانان سره وویشي، اسلامي نړۍ سره تفرقه واچوي، او مسلمانانو سره دغه ایډیالوژیکي ټکر د دې باعث کېږي چې بلاخره د په اسلامي نړۍ کې ډېرې ستونزې راولاړ شي. تاسو د افغانستان موضوع وګورئ، د عراق موضوع وګورئ، امریکا په دې کې هغه څوک مسلطي یا د امریکا سیاست ته هغه چا په ګټه د چاغوي حداقل یا اقلیت وي، یا داسې څوک چې د امریکا لپاره د امریکا د ګټو لپاره ژمن اوسي، ولا اکثریت به داسې نه دی، ولس ده، ولسونه. تاسو ګورئ چې د افغان عراق کې یا افغانستان کې یا په سوریه کې شاید یو څوک، یو شخص یا یو رهبر، اما داغه دغه ټیم د امریکا لپاره وفادار اوسي یا ربي ودونه کې، اما ولس خو نه ده. په افغانستان کې تاسو ګورئ خاصه کړي به چې امریکا لپاره د امریکا د ګټو لپاره ژمن وسی، ولې ولس خو د امریکا سره په قوي مخالفت کړي، او دغه جګړه له بده مرغه چې په ولس باندې تحمیلیږي، پولیسون باندې تحمیلیږي، یا نه وځ افغانستان کې په اسلامي نړۍ کې هم. دویمه خبره ده چې د مامخ کې ویلې په یو قطبي نظام کې عموما د هغه بد تاثیر چې دی او منفي اړخ چې موږ تاسو بحث باندې کوو هغه د تمدنونو ټکر دی، اسلامي تمدن او تاسو غربي تمدن کوالی وی ګوري او مطالعه کی بیا سره مقایسه کی میچ کی، نو بیر شک چې یو کلی تفاوت دل کی. دغه کلی تفاوت دی معنی چې د اسلامي نړۍ د سیاسي چرخ یا د سیاست هغه کم رادیکال چې دی دا د غربي نړۍ سره یا د یو قطبي نظام سره یو ځنه سرخیږي، مختلف لیتونه دي. دا بل اخر امریکا به امریکا نه بلکې هغه څوک چې د لمړي یو قطب لپاره کار کوي، کې واز امریکا نه بلکې نور ودونه هم سره شته، دوی مجبوریږي چې جګړه واچي، دی مجبوریږي چې په سیمه کې د وار پولیټیک نه استفاده وکړي تر څو وکول شي د خپل اهداف لپاره ورسیږي. دا دوه ملت شته مدنون ټکر. دریم ټکر تاسو ګوري یو قطبي نظام، دوی که په نړۍ باندې حاکمیت غواړي ولې یوازې سیاست نه دی، په دې کې نظام مطرح کیږي، نظامی اړخ دی، په دې کې اقتصادي اړخ ډېر مهم دی، خصوصا نړیوال هغه تیل او نفت ته چې هغوی ته لاس پیدا کول دي او هغې ته تلل دي چې هغه بېله شکه چې منځني ختیځ کې دي، او منځني ختیځ یو د نړۍ د هغو نقطو څخه ده چې کولی شي ټول نړۍ ته دغه نفت صادر کړي او ورسوي. امریکا که هلته ځي نو اوسه پورې تللې ده، غټې کمپنۍ د امریکایانو دي، هلته د برتانویانو دي، جرمنانو، فرانسویانو په عربي هیوادونو کې، ولس تر اخره پورې نشي تحمل کولی زموږ تیل دي بیرون ته وځي، یعنی خلک نشي تحمل کولی. صحیح ده، ما مخکې ویلی چې د هر نظام په راس کې څوک وي چې هغه د امریکا لپاره یا د خصوصا د غرب لپاره د متحدو سي، ولې ولسونه بیا چې دي هغوی یا ټکر کې راځي، او دغه ټکر زه یقین لرم د دې باعث کېږي چې ډېر قوي شي شاید، او دغه یو قطبي نظام د سقوط لپاره د دغه ټکرونو بالاخره باعث کېږي چې دغه یو قطبي نظام په سو قطبي نظام بیا بدل کړي. مانه ساده صاحب، که چیرې په تیرو دیارلس څوارلس کلونو کې له افغانستان سره د امریکا او همدارنګه اروپایي هیوادونو هغه اړیکې که چیرې د نړیوالو اړیکو د اصولو په رڼا کې وڅېړو، څنګه وي د قواو توازن، د اړیکو توازن په دې کې مراعات وغواړي؟ د پخواني ولسمشر حامد کرزي له خبره په دغه اړیکو کې اخلاقي او نور علمي پرنسپونه او اصول په پام کې نیول شوي وو؟ ښه، په نړیوالو حقوقو کې له ټولو څخه ډېره مهمه خبره ده، خو نړیوالو اړیکو کې یو بیا چې د سیمې د هیوادونو ترمنځ رامنځته کېږي، په یویشتم قرن کې یا خصوصا په اوسني وخت کې نړیوال اړیکو جوړدل یو پروتوکول تشریفات دي. تاسو ګوري کمزور هیواد ډیر قوي هیواد سره اړیکو جوړوي، ولې په دویم قدم کې په دویم کټګوري کې د اړیکو ساتل او د اړیکو پالل دي. موږ په داسې مرحله کې یو چې اړیکو جوړولی شو،
دوشپته یا یوشپته سفارتونه یا سیاسي نمندګي افغانستان بیرون لدی بل اخر مقابل هودونه په افغانستان کې لري دا یو لوی لاسرونه دی یعنی منګړې کې جوړ کړی ولې لبد مرغه منګ ونش پرله یعنی په دې منظور چې نړیوال اړیکې په یو فرمول ولاړ دي هغه د گیو اینڈ ټیکس فرمول دی یعنی سبا ورکه او سبا اخلي راکړي ورکړي په اساس باندې خدای منګ د امریکا سره بحث کوو امریکا په افغانستان کې چاړي کې جوړي هغه د اړیکو بیلانس او د اړیکو هغه واکه په خپل لاس کې اخیستې دي هغه سره امکان نه لري اوس د غرب اروپایي هیوادونو تاسو ګوري انګلستان سره د ورته فرمول کې موږ تاسو قرار لرو مثلا جرمني سره بیا موږ کولای شو په بیلانس وساتو ولی موږ ونه شو کولای یعنی هغه ظرفیت موږ پیدا نه کړ په سیمه کې موږ چې په یو اړخ کې زه په نړیوال اړیکو کې چې ګورم یو نسبتا چې موږ بیلانس ساتل هغه ترکی سره ساتل شوی خصوصا مرکزی اسیا هیوادونو سره ولی په کلي ډول نه ده یعنی زنه یم چې دا په نسبي ډول ده غره ته لوبه شوې ده او ډیره منفی اړخ چې موږ په نړیوال اړیکو کې صدمه افغانستان ته رسیدلې ده هغه موږ په اسیا هیوادونو کې خصوصا د جنوبي اسیا هیوادونو سره لوبه ولا ده جنوبي اسیا هیوادونو سره خصوصا پاکستان او هندستان هغه هیوادونه دي چې په افغانستان کې ډیر مطرح هیوادونه دي او په سیمه کې د افغانستان په سیاست کې ډیر قوي رول لري یو ګاونډي هیواد ایران سره هم موږ دغه توازن موږ ونه ساتلې او د توازن هغه واکم او هغه اصلاحات هم بل چاته پلاس کور کړل مثلا په تیرو دیالس کالو کې موږ د پاکستان سره دومره نږدې شو چې هند له موږ څخه خفه شوه دی یا هند موږ څخه مخ ګرځولې بیا هند سره دومره نږدې شو چې پاکستان له موږ څخه مخ ګرځول د افغانستان څخه وخته دی او دغه سیاست خپل تغییر ورکړی دی دغه اړیکه موږ په جنوبي اسیا کې ناکام وي او د دې ناکامۍ وجه دا شوه چې موږ دی په نه د پاکستان د پوره باور د لپاره موږ ځان جوګه کنه د هندستان لپاره پوره د پوره باور جوګه ځان کوم ځکه اله دا چې موږ بیلانس توازن ورساتل یو دویم موضوع دا چې په نړیوال اړیکی دویم فرمول ډیر مهم دی یو د راکړ ورکړ دی بل مهم فرمول چې د ارزښتونه دي یعنی نړیوال اړیکی پر ارزښتونه ولاړ دي موږ لپاره هغه هودونه باید ډیر مهمه چې موږ د پاره کوم ارزښمن هودونه دي مثلا د سیمې هودونه غونډي هودونه ولی موږ پر زده چې د سیمې هودونه ارزښت ورکو هغه سره موږ د یو تخنیک نه کی وزو دی قوي سیاست نه کی وزو په نړیوال اړیکو کې لاړو د نورو هودونو سره اړیکې جوړ کړی چې هغه تقریبا د سیمې د هودونه په پرتله موږ د پاره کوم ارزښت ول وس موږ د پاره مثلا یو مثال درکوم وینزویلا افغانستان شاید نه پیژني یا برازیل افغانستان بیخي وسره کما دلچسپیونه لري شاید افغانان تعداد د تسل نفر نو سی ولی یعنی د نړۍ هیواد دی ولی موږ د پاره کوم ارزښت نه لري موږ هغه د پاره کوم ارزښت نه لرو اوس په دغه فرمول په اساس موږ په پسیمه کې باید قوي اړیکې جوړې کړو خصوصا مختلفو سازمانونو کې اگر چې غړیتوب لرو ولی یو قوي استفاده مرسخه کړو ما مخکې ویل چې موږ اړیکې جوړې کړو اړیکې مونږ پاره لې موږ په اړیکو کې پارل موږ د پاره مهم ول د اړیکو څخه استفاده ډیر مهمه و د جنوبي اسیا وادونو د ګوندې وادونو لپاره خصوصا من دمر په یو کمزوري موقف کې کیوتی و احیانا کې پاکستان په افغانستان کې د سولې په اړه یو معمولی شین سره ښکار کې مونږ ټول ته خوشحالي ګو زمونږ سیاستوال زمونږ حکومت زمونږ ولسونه بل اخر دی یعنی دمر فکر کوي دمر د زمونږ فکر د پاکستان د معمولی شاري سره دمر تغییر خوري چې مونږ د پاره پاکستان یو متوب هیواد دی یا دا فکر کوي چې پاکستان شاید د افغانستان په چارو کې مداخله نه وکړي اله ته دا چې موږ ذهني سازي دی یو سټیبلټیز لپاره یا مثلا د استقرار لپاره چې موږ د پاکستان سره باید دیو داس زاویونه کې وزو تر څو چې د پاکستان یو قوي رول افغانستان کې محسوس نشي باید په اعتبار ونکو ګول له بده مرغه چې موږ د پاکستان په اړه چې یا مثلا ما یو مثال ورکړم مثال دغه مثال د هندستان په مقابل کې هم تطبیق کېدل شي د ایران په مسله کې هم تطبیق کېدل شي له بده مرغه چې موږ د ذهني سازي لپاره په ژوره توګه کار ونکو اله ته دا و چې زمونږ په داخلي سیاست کې سنځوي زمنګ په داخلي سیاست کې تخنیک نه وو پروفیشنالیزم کم وو یا تاسو پاکستان وګورئ د 1900 کال څخه راپدې خو چې کله آزاد شوه ده او خپلواکي تر لاسه کړه نن ورځې پوري د افغانستان په اړه هغه یو خاص کور لري یو هسته لري دغه هسته هر وخت هغه سیاست پلاس کې اخلي هند هازل قیاس پاکستان د هند مقابل کې هم داسې یو کور هسته لري هغه تبدیلی کنه که هر نظام راشي که ملټری نظامی یا مثلا مارشالاوی یا یو حکومت یو ګوند پلاس کې بیا د پیپلز پلاس کې بیا د نواز شریف په مسلم لیگ په لاس کې هیڅ څنځل تر نشته هغه د سیاست په خپل کرخ باندې وړي ولې زمنګ په حکومت کې له بده مرغه د کرخ منګ نشي ترسم کول اساس د روسي پښتنې په توګه امریکا سره زمنګ اړي کې به څنګه وي یعنی په داسې حال کې چې دوړخي ځای ته کادل ته موجود دوړخي ځای اړتیا یعنی په کوم برخه چې موږ امریکا سره کوم برخه کې چې موږ امریکا ته ضرورت لرو امریکا هم موږ ته اړتیا لري او له بده مرغه په دې تیر 14 کلونو کې موږ د امریکا لپاره قرباني ورکړه یعنی لا هم ورکو نو ولې موږ بیا هم د غاړې کې موږ نامتوازن ښکاری امریکا له موږ سره
د منل شو معیارونو په اساس چلند نه کی یعنی په بهرنی سیاست کې خو یو وخت امریکا لپاره کوم بحث کو لمړی باید خپل ځان مد بس یو یو دیمه خبر ده چې باید راځي موږ د هغه هیوادونو سره خچاوی تقریبا نسبتا وړي هیوادونه دي د افغانستان غوډي هیوادونه دي او هغه د داسې قاعدو څخه استفاده کړل چې امریکایي تقریبا کنټرول کړی دی مثلا افریقایي هیوادونه یو سو هیوادونه دي یا مثلا کوریاګان دي یا مثلا ویتنام دي یا هغه هیوادونه چې امریکا په خالته حضور درلود خصوصا مرکزی اسیا هیوادونه دوی وړي هیوادونه دي ولی دغه لري په نړیوالو اړیکو کې امریکا لدې قاعدو څخه باید استفاده وکړي دوی خبر ده چې موږ کله امریکا څخه متاثر یو ولی دا سی افزار باید استعمال شي دا سیاست د افغانستان کې خصوصا د غزمنګ جغرافیوي ستراتیژیک موقعیت دا باید امریکا باندې په دومره لوړه بیا باندې خرچ شي امریکا دې ته مجبور شي تر څو د افغانستان حکومت ته احترام ولري استفاده د تریو کړ به فشار وروړي مرسته در باندې باندې ها د مرسته خبره بیره ده هغه پر ځای ده درسته خبره ده اما افغانستان باید دا سی یو سوال لري د فشار علي ولري ولسمشر کرزی په دې روان شو ول اخر کې پری خود مثلا د کله بچ امریکا په ولسمشر کرزی باندې فشار راوړل ولسمشر کرزی سره د فشار علي وی مثلا د امنیتی تړون ماهده دا بل مثال مثلا موږ د امنیتی کمپنی او هغه شتون په افغانستان کې امریکا ناتو اکمالاتي لارو د هر سوال د ولسمشر کرزی پلاس کې یو افزار من کدا س افزار نو استفاده کوم یقین درم چې امریکا په نسبی ډول به کنټرول کېدل شي ډیر مننه د پونتونو ساس خغلی خالص سادات لمو سره ملمو او دا چې وخت پاتې رسیدلې او د خبرونې په پای کې یو ګټور کتاب درته معرفي کوم لاغي به ورسره خدای پامانی اخلو کتاب د هارد چويسز یا سخت انتخاب کتاب چې د امریکا د بهرنی چارو وزیر وسنی بهرنی چارو وزیر هیلری کلینټن لیکلی دا تازه چاپ شوی دا او کتاب په کابل کې پاکسوس کتاب لورنځي کې ترلاسه کول شي ډیر مهم کتاب د پدې کتاب کې هیلری کلینټن د خپل د ماموریت یادښتونه لیکلي مهمې پیښې راخستې دي دا چې له کوم وخت د امریکا د بهرنی چارو وزیر دا ولاغي مخ کې د امریکا په حکومت کې په لوړو پوسټونو کې کار کړی دا د راتلونکو ولسمشیز ټاکنو لپاره کاندید هم د امریکا کې نو ډیر مهم مسایل راسپړلې دي او کڅوګه لیوالتیا لري نو کتاب کول شي په کابل کې اکسوس کتاب لورنځي څخه ترلاسه کیږي هم کتاب درته خیم هارد چويسز یا سخت انتخاب انتخابونه ډیر مننه چې لموږ سره وي تر دې دمو دا وز مخبرونه تر راتلونکو خبرونه مو په لوی خدای سپارم الله مو ملشه.